الراجل ما حدش يعني. زي ما كم ده هذا الأخير يدو إجازة شتا مشكلة في نصتا ده شنن مونغ راغليو مي أسلم فلازي شاتا يو توليدي فابريكا في نوم مالي يو فابريكا مكشف كري ده شبه يو تاك كي برا من حسيرة ده دل تداسي ده واغاني جوڑي كي چه يو بيلر كي بورا چه والكي كي نور رنگونو مواد او بیا اور رپس کیږي هغه مکس کیږي او بیا په دې بوتلونو کې هیوادوالو ته عرضه کیږي چې دې نه معیار معلوم دی نه کوم انالایز سرټیفیکټ لري نه کوم لابراتوري ته ځي او دا شوید شی یو شی نه لري او نه د دې ځای کوم داسې سند او اسناد لري چې ورته اجازه ورکړي د کار کولو او د حکیمي دوا ما جوړم پاکستان فیصل آباد شربت جوڑو یا کو مانده میده کاپا ما پا جوڑو شربت پودینه انتیشت او دا سنور ایچ پیلوری دا دواد ری کلم دوا جوڑو دا شربت تیش نجوڑو شربت جوڑی بوٹی نجوڑو جڑی بوٹی کے اجوین دے بادیان دے سوم دے نقصہ مطابق نقصہ ہر لاغا دے نقصہ مطابق کی گئی اس مثال بند یو گیس دے یا تیزابیہ دے گیس دے پر بل شاید یو تیزابیہ دے پر بل دویات استعمالی گئی دا مونگ تلک تشریح کا کرنا چاہیے دا شربت پودینہ دے او نوٹ سے جوڑا ہوئے تاس زه تیم هر شي جوړول شم دا اسناد هم لرم مکمل ها اسناد وګورم دا د بورا او دي کې جوش کو غو اسما سر پتا نشته ما وړه دي زه دا واخله دې دې نه افغانستان کې ما مور کار مې سکیم ديان ور کړی کوم دې اسناد لري تاریخ یو غو لا نه دا دې څور لس او یو څلور مې ډیر لس دې خو دوه کال اوس دو معنی مو نور ما کې نه نه بوتره ما کار به پرې کې ونه ما کار به پرې کې ونه نو څنګه دې کار دې پرې کې دا کار دې نه پرې کې او دا دې پرې کې نه دې خاص ټیکر لګی چې لري کراچي دا جوړی کې نو ګوره خام دا غره دا غره دا ورګه دا غره واخله دا غره دا غره دا غره کراچي دې بد کې لګی ولای دې قطع کې کلی میډین کراچي څټو ګوره دې دلته دلته شریک لای homeopathic medicine drop number dumra aw start pharma private limited karachi pakistan adal ta judi ki pajal mande label ta jod shwi label ta jod shwi di aw da pakistan punum dal ta judi ki na da khodal ta no khalak sta de da khodal ta der khalak sta ki man khol ro tel ta wal na jode da al ta ijazat dar kai بچ نمبر اس جی 291 اگر تم زے دغه ور کړه کے پی کے پاکستان د پاکستان کو نوم لیبل د پاکستان جوړی کیدل تم راغلا تا ور دا شې چې پاکستان کې جوړیدو ته پریری په دې ډول لګاتا جوړ کړي نه مکمل الته فابریکا او څنګه الته ریسپ سیستم جوړیدل ته دا شې دا کوم مطابق کې استاد یو تا سره د دې خبرې کوم دا وګوره دته جوړه دا خالی نبی دی نه جوړه دي فابریکا یو تاک ته یو تاک ته په یو تاک کې هم کمبلې پرتی دي هم تو شکونه پرتی دي هم خالی پرتی دي هم خالی پته پرتی دي ډبې کوم دي پکونه هم بوتلې دي هم دا دوه ډرم یې خې دی او سره بورا چي او رنگا چي او بیا د خې دا د کوم دا ور کوي کنه اچ پایلوري د پاره ګاستریک سیه جوړی راغله ګاستریک سیه یو سبب چې دا بیکیفیت دواګانی دي ګاستریک سیه چې دا غټ لامل چې دا بیکیفیت دواګانی دي په داس یو بیلر کې دا اوس دا بیلر چې خپل دا خاصیت لري چې په دوا کې اگر مایټ سره خپل لغه پرې دي دا بیلر دا وګوره راوړه دغه داخلو په خلو ګوره د دماغون په نامه دا صرف او دا با صاحب خراب نه کیده جوړې دوه فزای بالکل ډیر زیات دي ټول الکول دی ګوره منتا پریپریشن منتول تامینول ټول الکول دی دا خدا شایده نه دا خالی لیبل دی
دلته چې دلته وختي دغه پروت و، پلاستیکونه پراته و، نو چې په جوړېدو کې دا حال وي نو کیفیت به یې کوم ځای نه راشي، معیار به یې کوم ځای نه راشي. دا به لابراتوري ته ځای به د دې څه شي چیرته دی؟ نه اچم کومه خبره نه دی، نه دی حکیمی دوا جوړی بوټی رقم په وزارت پورې زه تر سم دا ټول خلق به تاسو نه شي ټول ولې نه شي دغه دوا تاکونه دی هغه اوس جوړی او اوس لړ شي. خالی کپسول دی کنه دی؟ هغه پلاستیک دی شربت ته وغورځید، نو دا پلاستیک چې زی مېدې ته د چاند خو بیا دا پلاستیک چې مېدې د شلوري د زه مریشو هم پاکستان لا تر هم مریشو هم بیا راغل بیا مزه جوړم دا نه اچم خوش دا خالی زما دا نه چې مریض ته پټوالې زما زمونږ بدنامي هم دی نه پلاستیکونه نه ول دومره لګ پلاستیک چې ته دا پلاستیک دا دومره غلط پلاستیک چې مېدې ته زی نه زی نه دا چاند کو نه مزه مریض هم ورور مریض هم نه ما جوړول دا تر یو میشت شو دا مریض دا مخازه چې ما راوسته دي وجه نه ځان سره راوسته چې زه مریض هم دالتا زدا نو یم پرې دې نور نه جوړ غلطی نه ظلم دا کړای جبر دا کړای دا غلطی دې ټول کړې دې خپل دې شوه دې خیر دې ما ظلم دا کړای ظلم غلطی نه دا غلطی نه دا یو مانزه کړی زه مریض هم زما د شپې د خان عبد کدا پات کیږي عبد ته نرسه سیږي دا نرمي او کې پرې سٹار فارما پرایویټ لیمټډ دا کراچی پاکستان دا کوم ځای تاسو کاوی دلته جوړوي پاکستان نه راوړی کوم ګمرک باندې راوړی او ګمرکی محصولات چې کاوی او زه نه کوم خپل راوړی صحیح دا ما وخت ته وایي چې زه چا سره نه نه منم یوازې ته نه نور باندې ګرځم هغه ګورم کوم لار او کوم اصول او کوم قانون دا پاکستان طرف ناراضي خالی پیکونه دی په ګمرک راځي نو د ګمرک او کوم نظامی مسولین چې د ټول نه مخاله دا توقع مو ده چې دغه شیان کوم په غیر معیاري ډول راځي د طبيعت کې دا د وګانې شو کې د خپل کا باندې نه ګمرکی محصول کی او نو نور کوم نظامی مسولین چې دغه د دې اجازه ورکړي دا د هوا تر داخل شي دا نه رنگ خدای دا څه شي رنگ دی فوډ رنگ دی او فوډ رنگ دی د شربت کې اچول کې سور رنگ دی فوډ رنگ دی فوډ رنگ دی ډیره گرمیم دا دستی سات دا جوړ شوی دی کې څه څه اچولای کوم کوم څه څه اچوکې نه دې کې اوس څه اچول شوی به دې کې اج تازه جوړ شوی دی دالان نظم کم بیخی سلیختا او دا اوس اور بن کړه دا شاید چې مونږ لري دلی یا گرم دی دا سره تو ګور بیخی داسې یو دغه په مثال پیره وغو نیم نیولې ده یو لیکن شې شې تا ته ولې دا د سپرې نوستیا چې نو څه خو یو شیخ و معلومه کنه چې دې کیا چولې دې کې کاکا مثال کا مونږ پودینا چولې دي معنا بوټي مچولې دي دا بوټو نه جوړول نو دې کې کم شاید پودینه دا نانا دی دا بس دا چې دا کوم څنګه مبیل نسخي دا چې څنګه مواد را واخله کم دی هغه شربت نه راوړ شي دلته جوړیږي هغه مواد شته کم مواد چې دلته تاسو راشته دا به لیکلې کنه کنټاین نه شته ته ولې ګوره بلکې کوم یو کنټاین نه کنه دا ایک کم کم مواد دیکھ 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 مواد منتا پپریتا زنجبیر فونیکولم سکروم دا مواد لري دا مواد کوم دي دا مواد تما ترګه منتا پپریتا صحیح شو فوک څنګه زنجبیر کلی داسې زنجبیر فونیکولم او سکروم بیس دا مواد دلته موجود دي دا دا ټکو رقم زه ده په پاره شه په مړه نشه پاک نو یې سره کوم مواد چې دغه چې تاسو وختي ما وخور دا یو دانه نوم پکې ورته نور نمونه نه ورته دا وی چې موږ دا د کیا چې بیا دا شربتونه جوړو حالاندا چې په دې باندې
مینتا پپریټا زنجبیر دی او فینوکولم دی سکروم بیس دا شیان دوی پیژنیم نه چې دا څه دی او دغه څه کومه ده مینوفیکچر بای لاهور پاکستان اور پاک ریحان لاهور پاکستان دا خوراک ته چرنګونه ورکول کیږي دا چې دوی کې استعمالي اپل گرینز په نامه فوډ کلر پریپریشنز کوم شي ته ذایقه یا رنگ ورکوي دوی لدین استفاده کوي بیا دا هم فوډ کلر نه ځکه چې دا شې نه په دې حال دي نو او دا هم ټیک دی لیبرټری ته ځي غواړي نه څنګه دا البته مخ کې وبلو مونږ ته پرنګ لري به خېت لنه دا ټول کیمیکل رنگونه دي کدا چې شربت یو ذایقه کنه مړنی فوند ورکوي کنه نارنج فوند ورکوي د دې څخه دوی استفاده کوي دا کیمیاوي مواد دي نو معلومات نه کیږي دوی خو دغه بوتل ته ډکې چې شربت پیپرمنت سیرپ دی نه نه شربت شدي ورته نه نه چې ورته وای کنه پیپرمنت والا نو دا معلومات کی دي په منځ کې شته ولې دوی تکلوبي لیبل لګولې دي او تخته به جوړ کړي نو ټول ګورو ټول ګورو کله یې دا کنه کله یې دا کنه آژانس خبری پژواک انعکاس دهنده حقایق.